څنګه د وړي موسم شروع شي نو سین بیا ډیر زیات شي نو موږ په ټوپانو باندې ټول ملګري یو ځای پورې وځو نو د ډیر ستونزو او مشکلاتو سره مخ یو ځکه چې خطر لري ډیر زیات خطر لري دغه غټې چپی وي دې چپونه چې موږ تیریږو نو ډیر په مشکلات باندې مکتب ته رسیږو مکتب زمنګ او تاسو اوس دا ګوري شاګردان د شنه اسمان لاندې ناشتي کله باران شي شاګردان مثال بیا په سینفونه کې دوه درې کې نو یا هاته نشته دی مشکلات ډیر دی کنه د خپل هغه تنخواه باندې زمونږ بس گزاره نه کیږي ډیره سره د هغې چې مثال قرضدار هم ډیر و قرض به خامخاله باندې یاره میاشت کې پاتې کیږي دې تنخواه نه جمع کیږي بعض وخت کې به دوکاندار سره لانجه باندې مخته شوب کیږي